هم چې کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ښکلي پښتانه یاران وایه که نه څنګه دي هغه چې زما سره ناست په ټاټونو و کلاس کې چې به هره ورځ نښتي په جنګونو یو بل به دغه څو شعرونه زه د یو څو د افغانستان ملګري دي هغوی ته ډالۍ کوم هر ټایم وایي زموږ نومونه واله نومونه خو یې راته ګران دي خو د هغوی ته د ډالۍ چې د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی ښه دغه څو شعرونه نه وي چې د وفا نه یې ډک زړونه بې وفا کړل د وفا نه یې ډک زړونه بې وفا کړل او غریبۍ رانه بلا یاران جدا کړل او د دولت په محبت کې دومره ډوب شو دغې سوچ رې نه مذهب ایمان خطا کړل دولت په محبت کې دومره ډوب شو دغې سوچ رې نه مذهب ایمان خطا کړل چې زما په رنج و غم به یې پروا وه هغه خلک یې زما نه بې پروا کړل چې زما په رنج و غم به یې پروا وه هغه خلک یې زما نه بې پروا کړل او تر جانه یاران خله په ما پوه شو په یفتو کې چې سپین راله پیدا کړل هم چې کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ښکلي پښتانه یاران وایه که نه څنګه دي هغه چې زما سره ناست په ټاټونو و کلاس کې چې به هره ورځ نښتي په جنګونو یو بل به مو ورکړ او ستا به په ریګونو و کار راته استاز وشو موږ به په ګپونو هغه ټول واړه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او کار کسب کوي که نه سره پیسه ګټي که نه سم د ماسپښینه اوس لوبو له راځي که نه هغسې محفلو کې اوس کیني پاسي که نه هغسې رباب منګی چرته غږوي که نه یو بل ته درانه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ټول لا بېروزګاره دي شته څوک نوکران پکې ټول جولابې ښځو دي شته څوک خاوندان پکې چرس سیګرټ خو نه څکي څوک شته څوک لوپران پکې او دا خاوره چې وسته یې شته څوک شاعران پکې وریږي مې په زړه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او اوس د ښار په دوړو کې سترګې مړندې شولې مخکې په یارانو به خامخا خوږې شولې یو بل به مو ولیده ختمې به ګیلې شولې وخت جدا جدا کړلو ورکې یارانې شولې سترګو له رانجه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او موږ څوک یادوي پکې ذکر مو کوي پکې باس مجلس زموږ په سر چرته څوک کوي پکې اوس په خپل جنون باندې څه نڅه لیکي پکې هغه په موږ ګران او تر کلي ته راځي پکې غرونو کې پراته یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي داسې به ښه وفادار نه مومي او بل به زما په شانتې یار نه مومي د جوړولو به د ډېر خلک وي خو د خپل غم بس و غمخوار نه مومي او یاره چې ما دې څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه او د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي په کاڼو بوټو بلې سرې لمبې څه عجیبه وې سپرلی و خو د ګلو نظارې څه عجیبه وې او ظالم پکې سپین بازو د مظلوم په غاړه پړی ظالم پکې سپین بازو د مظلوم په غاړه پړی د وخت د حاکمانو فیصلې څه عجیبه وې او نه زه تاله درتلی شوم او نه ته ماله راتلی شوې جانانه زموږ منځ کې فاصلې څه عجیبه وې تا هم ویلی نه شولې زه هم په ژبه ګونګ وم تا هم ویلی نه شولې زه هم په ژبه ګونګ وم خپو د یو بل نه مو ګیلې څه عجیبه وې او مخونه یې ښکاره د حیا پرده یې نه وه د پیغلو په سرونو لوپټې څه عجیبه وې دغه نوې غزل چې زړه مې راوچت شي تلو له کلي ته تادي وکړي او ما ته چې په ښار کې څو خبرې د سپرلي وکړي او هر ښکلي چې ګوره د نوټونو خوند اخیستی دی نو دې کې به غریب سړی د چا سره یاري وکړي او دا خو د پتنګ په نصیب شمه رسېدلی ده او څوک به د لمبو په منځ کې ګرانه زندګي وکړي او ته چې په سیار وخت کې په سرو سترګو جړېږې نو څه ووایم که دا میندې میاشت مسافري وکړي او کله کله هر غزل کې نوم د پېښور ستایلی نه شم او کله کله خیر دی که د سوات سره سیالي وکړي
او زه چې دا وتر او تر قدم په لار اخلم نو هر سړی په ما باندې ګمان د لیوني وکړي. ډېر ښه. دغه څو شعرونه به امیر خان ته ډالۍ کړمه چې د بل په خوښه ټول عمر روانه زندګي وه. د بل په خوښه ټول عمر روانه زندګي وه چې تېره شوله شکر دی څه ګرانه زندګي وه. اختیار ټول د بل مونږ هسې پې بدنام و هېڅ غږ یې کوې نه شو بې زبانه زندګي وه. یو پلی د دایرې نه بې اختیاره غدلی نه شو د خط په تار تړلې بندیوانه زندګي وه. او زما په بوډاوالي پورې وګوره اوس خاندي تصویر ته د ځوانۍ به مې حیرانه زندګي. دا ستا چې څنګه په خوشو ساراګانو کې ګزران دی همداسې د مجنون به او ترجانه زندګي وه. دا ستا چې څنګه په خوشو ساراګانو کې ګزران دی همداسې د مجنون به او ترجانه زندګي وه. او دغه څو شعرونه نور امیر خان ته ډالۍ چې په خپله نظریه کې که ځان هر څومره هوښیار کړي خو تنها سړی اکثر په لیونو کې خلک شمار کړي. او دا ځان له ګرځېدل د تکبر څه نښه نه ده حالات یې دې ته جوړ کړي چې د خلکو نه بیل لار کړي. او حیران یم د وخت حاکمانو دې انصاف ته قابل د سزا څوک یو ځوړند به څوک په دار کړي. او د دوی د برکته یې خوبونه حرام شوي شوګیر وخلې سترګې ځکه ښکلو ته ازار کړي. دا ستا د شیرینۍ په شان ناشنا شرطونه جانانه ما به مرګ ته د فرهاد غوندې تیار کړي. او تره دا یقین مې په دې خپلو خلکو نشته چې مړ به شم او دوی به مې په قبر جوړ مزار کړي. دغه څو شعرونه زه د یو څو د افغانستان ملګري دي هغوی ته ډالۍ کوم. هر ټایم وایي زموږ نومونه واله نومونه خو یې راته ګران دي خو د هغوی ته د ډالۍ چې د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی. او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی. او دغه څو شعرونه به ورته نور هم د هغوی ته په پښتنه مینه باندې چې ګیره خېجي څوک بېوسه ارمانونه وجني او تیاره کې ناست دي په نشو باندې خپل زړونه وجني. فرهاد هغه لیونۍ جذبه لا ورکه نه ده عاشقان اوس هم په یو بل پسې ځانونه وجني. او اوس هم جهان کې د یعقوب د نسل خلک شته دی د دې دنیا د ډېرېدو دپاره رونه وجني. ډېر